زه خو رضا محمد رضا یم د پښتونخوا ملي پارټي مرکزی سیکرټری اطلاعات یم سنیټر اوسېدلم د پارټي په مهرباني زما او د محترم د دریم صاحب خو کلی سره نږدې دي او بیا په قبیلام سره ګډو په علاقام سره ګډو زه چې له پنځم بعد بیا ژوب ښار ته راغلم د سبق دپاره دا نو شپږ شپږ شپېته کې له اووه شپېته بعد اته شپېته خو ما له ده سره ډېر دا د ورور دی دا ما په دوستانو کې وو نو بیا د ریم صاحب له هغه وخته له اته شپېته راونسه که زه دا په یقین سره وایم په اته شپېته راونسه تر نن ورځې پورې زه د ریم صاحب سره نه یم لرې سوی او هر وخت کې د ده په سایه کې اوسېدلی یم نو رحیم صاحب خو زه به دا ووایم چې په پښتون افغان کې رحیم صاحب خو به په صدیو بیا پیدا کیږي زما په نیز خو رحیم صاحب یو ډیر لوی انسان دی څنګه چې زموږ دا سپ دی د لویو لویو مشرانو د ملي قهرمانانو د اتلانو چې له ډیره پخوا یې راسمار کې نو لکه موږ په تاریخ کې سمورې دا زموږ میرویس نیکه دی دا احمدشاه بابا دی بیا دا مان الله خان دی دا خوشحال خان دی دا لکه باچا خان دی دا خان شهید دی دغسې چې موږ د چا نمونه اخو رحیم صاحب بالکل د هغه قطار د هغې پایې یو ډیر لوی قومي مشر دی قومي رهبر دی او بیا زه دا ووایم چې شاید په پښتنو کې په دا ژوندیو پښتنو کې چې اوس رحیم صاحب کې مساحت چلیږي ډیر کم خلک به داسې وي چې د دومره لویې مطالعې خاوندان یي په ګر سره بشري علومو باندې او ګر سره بیا پر عمومي یعنی د افغان پر علمونو باندې بیا پر تاریخ باندې او بالخصوص پر افغان تاریخ باندې نوري صاحب ډیر د لوړې پایې عالم پازیل دی او د ډیر لوی کردار خاوند دی رحیم صاحب ما په نظر بالکل یو د زمانې یو ولی دی چې بالکل سړی حیران سی چې په ټوله زندگی کې ما پر رحیم صاحب کې داسې یوه خبره د کردار د کمزوري نه ده لیدلې هیڅ قسم دی د یو هوډ خاوند و داسې څنګه نیولې وه دا وطن دپاره بدلون راولو په هغه خبره کې دی دومره په کلکه ولاړ و او دومره باور و چې دا به زه تر سره رسوم او یقینا د یو ډیر لوی تاریخ تر شا را جوړ کړ په لومړي ځل باندې ده به دا خبره کوله چې د پښتون افغان تر ټولو لوی ملکیت د ده تر ټولو لوی اساسه پښتونخوا ملي پارټۍ ده یو قومي جمهوري سیاسي پارټۍ منظمه چې خپل نظریات لري خپل قومي اداب خپل جمهوري اداب لري دا د دې قوم تر ټولو لوی طاقت دی د دې نجات وسیله دغه یوه ده او هر وخت کې سی پښتون قوم خپل دغسې قومي لیډرشپ او قومي لشکر پیدا کړی دی بیا د پر هندوستان حکمرانۍ کړی دی په سلاو کلو په خپل وطن کې ډیر زورور مملکتونه جوړ کړي دي ډیر لوی نظام جوړ کړي لکه د بالو لودی له زمانې د بختیار خلجي له زمانې د بشماره تر ابراهیم او بیا د شیرشاه سوري او د دې ټولو دا به د ده اراده و رحیم صاحب د سیاست په حواله د خپل قومي فکر په حواله یو ډیر لوی سیاسي رهبر و یو مصلح و بالکل لکه بایزید روشان چې خپل قوم ته نوی بنیاد واچاو دا پښتانه افغانان پر ټول هندوستان حکمرانان وو لیکن خپل وطن ځینې پاته و خپل مملکت ځینې پاته و دا بایزید روشان و چې د افغان مملکت دپاره یې بنیادونه کښېښول چې پښتانه افغان ته پر خپله خاوره خپل قومي ریاست پکار دی دغسې رحیم صاحب د دې بانی دی چې هیڅوک د دې خبرې بانی نه دی عبدالرحیم صاحب دا فکر چې د پښتونخوا وطن د پښتون افغان په خپلو قومي خپلو وطني بنیادو باندې خپله قومي پارټۍ پکار ده داسې پښتونخوا ملي پارټۍ ده اوس زیاتره د قومو خپلې پارټیانې دي د بلوڅو هم د پښتانه غم د سندیانو غم رحیم صاحب د دغه فکر علمبردار و چې د هر قوم خپله قومي جمهوري پارټۍ وي بیا د معکومو قومونو بیا یو بل سره الاینس وي اتحاد وي زموږ ازادي عمل هم وي د خپلو قومي مسایلو د حل دپاره او بیا د مشترکاتو دپاره له قومو سره د پنجاب له جمهور ولس سره بیا په نړۍ کې د نورې سیمو له دنیا سره بیا موږ په ګډه مبارزه هم کوو نو رحیم صاحب ډیر لوی انسان دی زما په نظر یو ډیر لوی سیاسي رهبر دی او ډیر لوی تاریخي مورخ دی زه خدا فکر کوم چې د جواهر لال د نیرو د پایې که یو څوک په پښتون افغان کې یو رایټر د تاریخ لیکوال وي هغه عبدالرحیم اندوخیل دی نو زه خدا وایم چې یو ولی د زمانې و د خپل دور پر روشان و پر افغان ولس مین و پر افغان وطن قربان و د کردار ساره یې نه و
د تاریخ د علم کانو چې تر مرګه یې پر ژبه د افغان افغانستان رحم وکړي لوی خدایا، لوی مؤمن او لوی انسان، او پښتونخوا به ټول ژاړي د رضا خو لوی جانانو.